زمون استاد و مشر شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی کمال شاہ حقانی سے دامت برکاتہم العالیہ امیر جمعیت علماء اسلام تحصیل تنگی، شیخ الحدیث حضرت مولانا نذرگل سے دامت برکاتہم العالیہ، شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی زرگل سے دامت برکاتہم العالیہ، آبیاد دی مدرسے محترم سے حضرت مولانا مفتی متی احمد سے مدز العالی ادا سے گنش میں رولما نستی ندی پمخ کی زما پشان دے بیل مصری خبر کھول دے لے بے ربی دا خدا حضرت مولی سے دامت برکاتہم العالی ایو حسن زون دے پما بندی او شفقت تے اللہ دی لے دے اجر ورکی محترم دڈے بخ نسیم چے تا حضرت مولانا نے زبر سے فرمائل دڈے مدرسے دستار بندو لمو رزو واجبہ شانتی سے دل ترہ شما دا مولی سے دلی کوشش تھا دے اخلاص تھا گورم نماتا چکم واقعاتو کی منگورو اگڑن بے چبوترا دا صوفے اغیو شکل مخیتش چی مزی علمی کی اغیو برکوٹی زینبا الحمدللہ صحابہ کرام یو لیڑا لتیارا دا ذہن تے میں دارا شی جہت مولی سے سمر پہ اخلاص لگیا دے پہ اخلاص کوشش کی ان شاء الله چې دې مدرسې له خدا یو ډېر لوی وسیع مقام ورکی وسیع ځای ورکی ان شاء الله او دې کوشش به خدا باور راولي دې کې کوم ماشومان ختم نکړي اغي ته د اغي والدین ته بالخصوص حضرت مولوی صاحب ته او دې مدرسې ته مبارکباد ورکوم الله پاک دې دا بچی ستاسو کامیاب کړي محترم صرف یو خبر کوم به مشران له خپل خبر کوم لما تقریر نیت نو حضرت مولوی صاحب ته اوم وي چې زه د اوریدو په نیت راځم کوم نتیجه زم د اوریدو په نیت محترم قرآن کریم کتاب ہدایت تھے او ہدایت ستوئی امام المفسرین امام الاولیاء شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی ہدایت دا بنیادی طور تزکیہ کیا نفس تھے دزل صفائی دا ہدایت چاہتا حاصل شو ہدایت دزل صفائی حاصل شو اگر فرمائی قرآن کریم نے تزکیہ نفس کتاب دا دیو جن محترم علماء لکھے لگی وی دا قرآن کریم دا دے لفظ قرآن وی سلور ٹکی دی فرمائی یو قاف دی یو را دا یو الف دی یو نن دی فرمائی دا قاف نو مطلب بھی قرب الہی دے کدہ اللہ نزدیکت غواڑے نو قرآن کریم طالب شاہ عالم شاہ دا قرآن وین کو سرا شاہ سنگ چتا نبی اسم حدیث مبارک دے حملت القرآن اولیاء اللہ حاملین دا قرآن دا علماء کرام او دا حفاظ دا خدای دوستان فمن عاداهم فقد عاد الله ومن والاهم فقد وال الله چا چې دې سره دښمنی وکړه په حقیقت کې د خدای سره دښمنی وکړه الله دې موږ وساتي او چا چې دې سره دوستی وکړه په حقیقت کې د الله سره دوستی وکړه ندا فرمایي تزکیه نفس ته نو قران کریم د قاف نو مطلب قرب الهي دی دیم ټکی په دې کې را ده ویرا رحمت الهی لکه خدای رحمت غواړي نو قران کریم باندې عمل وکړه او دریم ته کې بده کې الف دین الف نو مطلب انعام الهی دی دا الله انعام چې پتا کې د قران په ذریعه باندې کې د قران په عمل باندې کې او سلورم ته کې چانو تفصیل کې نظر مږي سلورم ته کې نون دی د نون نو مطلب نور الهی دی دا اللہ جل شانو نور نور باطنی دی ظاہری نور دی باطنی نور څنګه چې قران کریم فرمای چې دا شفاء لما فی الصدور د سینو کې چې څه دی دا غي شفاء دی د زړونو شفاء دی او دا تزکیه قلب او تزکیه نفس او دا لازمی دی محترم تزکیه نفس او تزکیه قلب دا ځان له پوره موضوع دا ځان له قران کریم سره دی ډېر لوی تړون دی مګر تاسو ګورو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صاحب کرام سم دستی وته کلمه نه ویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله وینا رمي ته قران پیش کړی قران یو ته ویل تاسو عمر فاروق سے واقع ما خته ده سورۃ طه یو سورۃ ته چې ورد نصر غنی او خرمانه شو ایمان نصیب شو راغ نبی علیہ السلام امام واقع مشهور واقع
ابو ذر رضی اللہ عنہ جناسته در در روزه په مسجد حرام کې نظر یې سم قران اوري او بخاری شریف کې سما ما ابن اسال رضی اللہ عنہ واقعا مشهور ده چې درې ورځې د نبی علی سلام قران او د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام سره کوم تعلق د صحابه کرام نبی علی سلام سره تعلق ولما لیکنی دا دغه وخت کې دته صحبت ملو شو نبی علیہ السلام سره وخت تیر کوي دا خدای دې هدایت ذریعہ ورزوله د دې وجنا حضرت لاہور رحمۃ اللہ فرمای وي د تزکیه نفس د پر صحبت ضروری ده نو اکثر شاګردان ته مو تعلق سکول سره د سوشل په سکول کې دلته مولوی صاحب بچي قاری صاحب عبد الله اعظم مشاګر دي اکثر وتزایم چې د نوجوانانو یادو ساتي د نوجوانانو نن سبا ذهن سازی ډیره ضروری ده د دې تزکیه نفس او تصفیه قلب دا ضروری او ځکه چې خپل مرګر تم دایم چې خو خاطر کې چې کله سبق خو هر مضمون زما خو اسلامیت الحمدلله قران او حدیث ته استاد خپل مضمون منی او شل منټه په اخلاص منټه اخلاق ورکوي په کردار جوړخ باندې ورکوي چې استا کردار به څنګه جوړي اصل سی زغره تدلوی سړی جوړ شي پدې لاهور کې او کاړه کې وړي او عالم تیر شوی دی حضرت مولانا امین صفدر او کاړه چې هغه حجت الله فی الارض وی رحمت الله علیه دا یو مرید او یا معتقد او دې مالدار سړی وو یو زوی او غزوی په امریکا کې ډاکټری کړو ډېر لوی ډیګری اخیستی وی پی ایچ ڈی او سبل او دا پلار ډېر نیک سره ډېر مالدار او ډېر نیک مزګه چې هغه واقعیت کې لیکلي دي چې د دوه یو کال په خپل حج ته بل کال په دوه کسانو غریبانو حج له لګل نه دې چې مو بیمار شو وفات شو میچر زما جنازه وه مولانا کاروي صاحب رحمت الله علیه کوي اوبس خبر لا دې ځوی پس خبر ترې چې پلار دې بیمار دې زه راغی خبر صرف تاسو کومه چې دی مخصوص د اولاد تربيت څومره ضروري خاص کر د والدين د پردام ته ولي ولي چې دا وي چې ربنا هب لنا من ازواجنا و ذرياتنا قرة اعين خدای زمونږ د بيبيانو د اولاد د موږ ته د سرغو اخوال جوړ کړي وجعلنا للمتقين اماما موږ د متقينو پيشوایان کله متقينو پيشوایان مطلب مفتي شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي تفسیر مظهری کې قاضي سن الله پنبتی صاحب لیکلي چې دین مطلب هغه کشران او هغه اولاد دي چې هغه کانوی وی دا پلار و دا موری اخپل دا متقیانو امامان شو نو وی اگر ڈاکٹر سیبتا اچھا راگ جنازه در آگی نو جنازه ولار دنیا خلق ولار دی دیکھ دا دیر نیک سڑیو ڈاکٹر سیب اخوای دا طرف تا ولار دی جاڑی و دیر پچکو چکو جاڑی جنازه شو ڈاکٹر سیب جاڑی لگیا دی جنازه نو بس خلقو او کڑوی سے تیچے حضرت ہے ڈاکٹر صاحب دیر خفا دے پلار پسا اگر آو اس تو تی ڈاکٹر صاحب خفا کیوں تو خلیر پوئی سڑی پس دار روان اللہ رو دب اجی سے بو مرم اتیا کالو آگا و تسوئی دیتا گوز کیا دے دا خبر دا ورید و قابل دا وتوی حضرت ریزه په دې نه جاړم چې زما پلار وفات شو پلار مې وفات شو بډا سره زما مرم وې ما افسوس په دې راغی چې نن ما ته پته اولګي د جز جاهل یم وې ما له جنازه نه راځي ما خو ډاکټري په ساينس کې وکړ ولاړم نن ما له جنازه نه راځي چې خپل پلار جنازه وکړ او کاري ځخر کې راشي وګوره ډاکټر صاحب سو واقع دا جاهل محترم کم از کم د خپل دین نه خپل بچي خبرو تربیت یې خو دا ډیر ضروری دی وریا دو سره ډیر انتهایی ضروری دی او دا یو زموږ دین څنګه چې د علماء تاسو فرمایل نور ممکن وخت دنا لم ان شاء الله تاسو وضاحت بکیږي زموږ دین د پاره د نور مذهبونو غوړي وضاحت ضرورت نشته اته نه په خپل متاثر دی حضرت شیخ حسن جان صاحب الحمد لله هم په تقریر فرمایي ما یو کتاب کې لیدلو چې یو انګریز دی هغه یو کتاب لیکلی دی دی 100 مین دی 100 نوبل مین دی هغه سره ملي سل مشهور سړی نو په دې سل سړو کې ته په یو خلکو نومونه لیکلي دي اوس دې ته وکړې ده په هغه کې په سلو مشهور کسانو کې په یو کسانو کې ډومبې نو جناب سیدنا محمد مصطفی احمد مصطفی خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم لیکلي ده رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکلي په سلورم نمبر د خپل پیغمبر حضرت عیسی علیه السلام لیکلي او په دولسم نمبر د حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لیکلي ما بیا لیکلی چې زه عیسائی ما کریستین یم او زما دا کتاب بزی عیسایان به ګوري
عیسایان به ګوري نو دې اعتراض کوي چې تا د مسلمانانو پیغمبر دی د خپل پیغمبر نه مخکې ولې لیکلې نو زه ته خبر کوم وې زمون پیغمبر علیه السلام حضرت عیسی علیه السلام صرف پیغمبر او بادشاہ نو او د مسلمانانو پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر مو بادشاہ مو پیغمبر مو جرنیل مو پیغمبر مو او یو نوی سیاستدان مو پیغمبر مو یو مدبر او مصلح مو او بیا لیکلی دی چې هغه یو نظام د خپل امت تور کړی حضرت عیسی علیه السلام نظام نه دی ور کړی بس پیغمبري کړی د خپل کتاب د خدای رسول ابیا وی چې داغه نه پس اغه نظام دونه کامیاب وچ داغه وو شاګردان پر لپسې راغلي حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی حضرت علی مرتضی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ دی بیا یو نظام ورکو اغه نظام عملی طور خو میزه کما د مسلمانانو پیغمبر مخکلی کړي دی وجه محترم یادو ساته دا انگریزان پدی باندې کوي ورکی علماء ته دا موږ په حدیثو کې وای علم اسماء او رجال تاکي د پنځو لکو راویانو چې کوم دي حالات لیکلي دي چې دا راوی کوم دي پیدا شوی دي کوم علم کړی دي کوم ځای کې سفر کړی دي د اخلاق څنګه استاد یې څوک شاګرد دي نو سپرینګر انګریز دی انګریز هغه لیکلی دی هغه انګریز په دنیا کې بل یو قوم داسې نه تیر شوی نه ورای شي چې هغه داسې یو کارو کې چې کوم مسلمانانو کړی دی چې علم اسماء او رجال یې جوړ کړ او په دې کې د خپل پیغمبر علیه السلام د حدیث راوی ټول محفوظ کړل نو دا قوم چې دې سره دا وی هیڅ کله باندې د پیغمبر علیه السلام تعلیمات ضایع نشي دې وجه محترم د بدو ما اول مال او بیا بل مشر په کار چې خپل قشرانو تربیته کو دا ما دا قشر سکه د مولوی صاحب رحمت الله فرمایل و یو په خور کې او چې بیا د ډېر نیک سره مالدار سره سیټي خاندان کې یو به کور تر هغه دغه دوه نوسی و د نو سو په سلام او قشرانو په سلام او چې ذکر به هغه نو سو خیال نو دی ورغ دی یو نوسی نو دی ورغ سره په سلام واچو دیو بل نو سینو ماغه سن فاغه سلام واچ او ته جی سب ته په نو سلام واچ وی دا دی ته تربیت ورکو شدید سلام زدکی او د قص بهر مشر سلام واچ دی ته غ تربیت وی دا یو مختصر واقع ته بیانو مده واقع ته کی واقع رزید نحو یو نه امام له امام قصائی رحمت الله علیه نه د هارون رشید بادشاه زامن ابي احمد شرعي مامون الرشید ودا د شاګرد نه د حفظ کو تجوید کو امام قصائی سره نه امام قصائی سره ودا سی بناستو پر لږ غزول سر به خطا کړو سر کې پټ کړو شاګرد د تلاوت کو اور به ته چې کوم دې کو شاګرد آیات غلط کړي دوه د اثر داسې برک وی شاګرد په پیش چې دې کې ما غلطي وکړو دا مامون رشید وای چې کله ما سورې صفه او دا ورته چې ای هو الذین آمنوا لم تقولوا ما لا تفعلون کبر مقت عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون ایت نو ری امام کسای سر پور ته کني ما غایا دی وای مې چې خدای آیات خو میټی کوي اوس ګوره تربیته څنګه شوی نه چې سبق یې نه اخلار لراوي او پلار تسوی هارون رشید بادشاہ تسوی بادشاہ وقت دے و تبی بابا تا استاز محترم سر خو سوادن وکڑی دا سی چتا نئی رئی یو وادا خو ادا سی اگر سر یا بل چا سر خونه رکڑی و تبی مطلب سر استا بخبر بچیا و زمان استاز دا ترتیب دی چی غلطی دا شاگرد نم شنده سر پور تکین شاگرد پیش نن ما دا آیت میلی دی او دا سر پور تکنی میز آیت ما ٹیک پیلی دی زمان ذهن کرالا زمان پلار چا تا دا سر یا بل عالم سر یا وعده کرد دا پلاری پخنده شو بچیا دیر خوشحال شم جستا تا دی چی او ما دا وعده کرد و خمان ایر دی چی دی مدرسین و بزر مشاهر مقرم و زیادتون بی نو ال تک یو هغه چې سر پورته غیل ته نسبی تربیت څنګه شه خپل کو شرام تربیت دینی په کار دی د دې وجه محترم خپل کو شرام ته کتل په کار دی هغه چې تنل جوړل په کار لګسي نه چې هغه یو کس چې وی استاد به کار کوي نماز به دوه کار کوي دا شاګردان ته می څه کار کوي بسار نماز په خینه پوری ویدا سه داسې بیا بیا د نماز په خینه مخام پوری ویدا سه داسې نه چې دا فنی کم اسره ذهن سازی دقت
تسیز دا وړو غره کړل دلکانې خاص کر نوجوانان بل اړخ ته بوتل یو گمراه انسان برش اب کله تراونه انکار کوي کله بده کلمې نه انکار کوي کله بده قران نه انکار کوي دی بل الیس کالر دی دا سکالر نه دی هغه د بیجګر مونږ څخه خبره بس لکه نشته نور پورې نور پورې لکه نشته بس وګونه وړو دی لکه نشته نور مکه سیز دی دی وجن محترم خپل زو دی خپل شاګردان ته نه تاسو مهرباني وکړئ دا موبایل لږ په احتیاط وره د ټول لوی فتنه علما ناس ما فی وړم نبی اعظم حدیث مبارک په کتاب الفتن کې سوې دا سی فتنه وای چې پټه وای چې هغه فتنه ته ځان او خینه فتنه وتا ته ځان خو چې دې حدیث زو کوم چې د نن نه سور لستیم سو کال مخکې نبی علیہ السلام دا فرمایلی تک فتنه دي چې تو ته وګورې ځان وته خینه ته ځان او خینه په دې کې سړي یو نوجوان دی ماته دا وای چې ما دې کې سو کزل د تربیت می سو کزل د تراو کې د رمضان کې ډیر خو خو خلکو تراوی پرې خیا تر کا دې کړی دی اړو کړی دی ولی وی دا مفتمل دی سره وی دا عالم نه محترم الله دې زموږ هدایت نصیب کی زموږ کرام دې الله هدایت نصیب کی ما وخوا غست د مولي صد حکم مطابق ساسو بار بار مبارک شه د مولي صد مبارکي اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.